شوه مردم انتظار داره تا وقتی که از اینجا اصلاحات آغاز نکنیم هرگز نقش نظارتی ما نسبت به حکومت خارج از خانه قابل تطبیق نیست. این جدی بگیرین هیئت محترم اداری. این بسیار مسئله مهم است. با زیر دستان خود وقتی که رحم نکردیم با جلادا می آید یکی پس از دیگری در گوشه و کنار افغانستان همه ماها را بیرحمانه میکشه. به تادیست خود و کسایی که زیر دست ما هستند به اینا رحم بکنیم. اینا عزت دارن، آبرو دارن، اگر مردن اگر زنن. این یک موضوع. موضوع دوم، بسیار باز ما شرمیدم امروز. خوب دقت کنین، با صراحت گپ میزنیم. هیئت محترم اداری حادثه غم‌انگیزی به این گستردگی اتفاق افتاده. کل مردم افغانستان منتظره که امروز خانه ملت چه تصمیم میگیره. ما میاییم با دروازه بسته روبرو بشیم. این چه رقم هیئت اداری است؟ شما وقتی که میایین جلسه را آجندا میسازین که برین در کمیسیون ها کاری بکنین که اول بیاین نصابتان تکمیل بکنین. ما آشکارا عرض میکنیم شما دائمی نیستین. در غیر از با جنجالا کلان میشه. یک هفته فرصت داده میشین اعضای محترم هیئت اداری. با وظیفه‌تان اگر خوب عمل کردین، خوب عمل میکنین، در غیر از با یعنی وکلاس 2 سلسه در ملای عام پورا کرده و همه کس به پایین خواهید کشید و کسان دیگر تعیین خواهیم کرد. ما نمیتونیم به عزتی و به آبرویی را بیشتر از تحمل کنیم. یک به عزتی تمام نمیشه. وکلا رفتن در انظار عمومی میدیا کارش به کجا رسیدن؟ شما نتونستین از حیثیت ما دفاع بکنین. امروز مکلفیت دارین. حادثه غم‌انگیز در جلال آباد اتفاق افتاده. اما وکلا کلا میآید در پشت دروازه های بسته قلف شده. بعد این فشار وکلا باعث میشه که اعضای محترم هیئت اداری پیش بیاید. یعنی هشدار باید جدی بگیرین. اگر نصاب تکمیل نمیشه فقط مقصر اعضای محترم هیئت اداری است. شما نباید مماشات بکنین. این جدیترین موضوع. ما نمیتونم در لفافه گپ بگم و بیشتر از این به هیچ وجه حاضر نیستم که حیثیت خود و حیثیت دیگران را واقعا به رهن و اجاره بگذاریم بیاییم از بیکفایتی هیئت اداری دفاع بکنیم. اگر میتونین خوب کار پیش ببرین یا الله و بسم الله، نمیتونیم محترمانه استعفا بدین که بالاخره بیاین که جای شما کسای دیگر برای. تشکر. من فکر میکنم که این نوع جلسه گرفتن خودش توهین به خون شهدای ننگرهار است. از هیئت اداری هیچ کسی نیست، از وکلا نصفش نیست. نصاب که نباشه ما تصمیم گرفتن نمیتونیم. من پیشنهاد میکنم شما از مایک خود به هیئت اداری، به عرفان الله عرفان، با مشار رمضان، به رحمان رحمانی، به عطل عجلا اخطار بدین که تا ساعت 11:30 نرسن اونا ما علیه اونا تصمیم میگیریم. اگر وکلا امروز نرسند در جلسه ما درباره سرنوشت رو تصمیم میگیریم که این جلسه رسمیت پیدا کنه و توهین دیگر به خون شهدا نشود. این خوب مسخرگی نیست که ما. تشکر رمضان. میرسه ان شاء الله بشر دوست در رابطه. تشکر بشر دوست. بسم الله. آقای سیب هاشم فاریابی سن. آقای سیب محمد هاشم فاریابی. میرسن ندارن. بسم الله کن. حاجی صاحب هاشم بسم الله کن. بسم الله الرحمن الرحیم. با اجازه جناب رئیس هیئت محترم اداری، وکلای محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. درود بر آن پاک شاه. بسم الله الرحمن الرحیم. د محترم رئیس او درنو وکیل صاحبانو په اجازه السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. رئیس صاحب تاسو ته بهتره معلومه ده چې پرون په ننګرهار کې د هسکې مینې ولسوالۍ د جودري په کلي کې نه پوهېږم چې چاودنه وه، ځکه څوک وایي چې اوان دی، څوک وایي انتحاري دی، څوک وایي چاودنه ده. خو بدبختانه زموږ 100 تنه ولسي خلک هغلته شهیدان او زخمیان کړل چې د 3 شهیدان دي او باقي نورې زخمیان دي د 100 نفره.
دغه عمل چې هر چا کړی دا اسلام دښمنه ډلې دي او د اسلام ضد ډلې دي. دا په دې معنی چې د خلکو زړونه د اسلام نه توروي او د جوماتونو دروازې په خلکو تړي چې نور خلک جومات ته لاړ نه شي او لمونځونه ونه کړي. خو دا خلک دي دا په یادو لري چې د افغانستان خلکو د خپل دین دپاره یعنی اسلام دپاره شرق او غرب ټولو خورغلو او هیڅ چاته هم تسلیم نشو او دا ارمان به دو ګور ته ویسي. او دویمه خبر مې دا ده رئیس صاحب چې زه سهار راغلم تالار ته متاسفانه تالار دروازې بندې وې او خبر هم دا وه چې موږ اجنډا نه لرو. ما ته جالبه دا ده چې په دې ورځې 100 نفره په یو ولایت کې تلف کېږي اجنډا نشته. د سولې موضوع روانه ده اجنډا نشته. د انتخاباتو په موضوع کې د 5 کمشنران دي یو څه وی 3 دي بل څه وی اجنډا نشته. زمونږ زیربنایي پروژې همدغه باید موږ تاسو په خبرو کوو چې راتلونکي بودیجه کې ولسو میاشتو وروسته بودیجه راځي او نیمه میاشت وروسته اجنډا نشته. یوازې یو قانون دپاره موږ ناستو ته چې د کمیسیون موږ ته قانون راشي او بیا موږ په اجنډا ونیسو. موږ د اکثرو کله چې فکر کوو د ډېرو وړو مسایلو دپاره موږ فوقالعاده جلسې نیسو اضطراري جلسې نیسو او مګر کله چې مهم موضوعات په تالار کې پیدا کېږي بیا هم د تالار دروازې بندې وي. نو هیله مې دا ده دا کوم کار چې وروسته د موږ د منډو رامنډو نه تالار دروازه خلاصه شوه او تر څو چې موږ د هیڅ شی نشو کولی موږ د ننګرهار د خلکو دپاره حقا دو سره خو غمرازي کولی شو. نو د غمرازۍ دپاره تاسو دا دروازه باید نن وخته خلاصه کړې وې. نو بله خبر مې دا ده چې په حکومت باندې او شورای امنیت باندې زما غږ دا دی چې دا خلک خو هسې 2-3 کاله ښه د عیشیانو وځپل او ټول بېکوره دي در په دره ګرځي. اوس چې لږ ورته امنیت جوړ شوی بیرته خپلو کورونو ته لاړو دا رقم واقع ورسره وشوه. هر څه عاجل د دوی ته مرستې ورسوي او د ولسي جرګې نه د یو باصلاحیته هیات هلته لاړ شي تر څو موضوع وڅېړي. ځکه طالبان هم دا پړه په غاړه وانغسته او حکومت هم کله وایي چې عوان دی کله وایي انتحاري دی کله وایي ځانمرګه دی. هېچا دا پړه په غاړه نه داسې. نو دغه شی باید وڅېړل شي دا قضیه او بیرته باید گزارش ولسي جرګې ته راوړي او حکومتي چارواکي راوغوښتل شي ترنه او په کلکه پوښتنه ترنه وشي. مننه. مننه رئیس صاحب بشردوست صاحب بیان دهی روستو چی؟ لطفاً به جای خود تشریف داشته باشین وکیل صاحبا. محترمه وکیل صاحب رایانه آزاد. بسم الله الرحمن الرحیم. جلالت نایب محترم رئیس هیئت اداری وکلای منتخب مردم، سلام عرض ادب دارم. جناب رئیس صاحب، حادثه خونینی که در ننگرهار رخ داد مردم افغانستان را یک بار دیگر به ماتم نشانید و این واقعا برای مردم افغانستان به هیچ وجه قابل قبول نیست و ارگانهای امنیتی باید جوابگو در این مسئله باشه. چرا که اینا نمیتونه یک مسجد را امنیت را بگیره و باید خانه ملت در این موضوع به تفاوت ننشینه بلکه ارگانهای امنیتی و کشفی را در خانه ملت استضاء کنه یا استجواب کنه. حداقل چرا این حادثات پشت سر هم اتفاق میفته و هر بار مردم افغانستان را به خاک و خون میکشانه. و دوم، این بار نباید از این قضیه ما رقم عبور کنیم. واقعا وقتی که جانی 60-70 نفر را ما وقتی که از افغانستان به خاک خون کشانده میشه ما فکر میکنیم از اینکه فاجعه ما دیگه نداریم و باید خانه ملت در این مورد جدی و قاطع تصمیم بگیره. و دوم، حادثه که دلخراش هست، ما چون این حادثه را تجربه دارم، زخمی هایی که میمانه مردم فقیر و بیچاره است. جناب رئیس صاحب باید یا حکومت افغانستان جدی برای به خصوص زخمی ها توجه جدی صورت بگیره و زخمی هایی که در او حادثه شده و مردم فقیر است و نمیتونه خود تداوی بکنه و کسایی که حداقل نمیشه در خارج از کشور انتقال داده شود و هر روز پیسه های این طرف میره مفت و چرا برای مردم افغانستان وقتی که چنین حادثات میشه باید ما مشخص امکانات در نظر گرفته شود و حتی از خانه ملت کسایی که واقعا میتونه کمک بکنه و باید کمک جمع شود برای از نکنه تداوی شود و این حادثه را ما به شدیدترین الفاظ محکوم میکنم. خود را خدمت مردم افغانستان بخصوص مردم عزیز ننگرهار و خانواده شهدا عرض میکنم. دعا میکنم که شهدای حادثه دیروز خداوند جنت برین نصیب کنه و برای زخمیا شفای عاجل نصیب کنه. واقعا حادثه دلخراشی بود که ما دیروز بیشتر از 60 و چند نفر هموطنان عزیز خود در حالت عبادت از دست دادیم و تعدادی هم زخمی داشتیم.
من فکر میکنم با یک تسلیت قضیه حل نمیشه. باید ما مسئولین امنیتی را بخصوص ارگانهای استخباراتی را باید بخواهیم بیاین برای مردم افغانستان جواب بگوین که این حادثه چه رقم رخ داده و چرا رخ داده. اگر به یک تسلیت باشه که ما تسلیت بگوییم هر روز اینمی افغانستان حادثه رخ میده، باید بازخواست صورت بگیره، پرسان صورت بگیره، کمکاری در کجا بوده تا چه وقت مردم ما به خاک و خون کشانده شوند. که غواړئ د افغانستان تازه خبرونه، مستند فلمونه، هنري او نورې ویډیوګانې وګورئ نو د پښتو یوټیوب چینل دلته سبسکرایب کړئ.